ټکي باندې به مونږ ایمان راوړو او دویمه دا ده چې د قرآن کریم مونږ تلاوت کړو روزانه چې دا کوم حافظان دي دی له پکار دي 3 سپارې تلاوت کوي کم سے کم 2 سپارې تلاوت کول پکار دي او سره د تجوید لکه تاسو د قاری عمر علي صاحب خبرې واورېدې او د هغې نه مخکې بیان مو واورېدو چې د هغې په برکت باندې الله تعالی د قرآن کریم هغه تجوید عام کړ حالانکه چې قرآن کریم څنګه نازل شوی دی نو په هغه طریقه باندې د هغې وینا پکار ده په هغه طریقه باندې د هغې تلاوت پکار دی هغه د تجوید طریقه ده او تجوید دا ده چې هر حرف لا خپل مخرج او خپل صفات ورکړي چې د کوم خپل حرف څه مخرجي او څه صفاتي هغه ولا ورکړي نو دې ته تجوید ویل شي نو تلاوت یې کوي او ورپسې درېیمه مرحله دا ده چې بیا د قرآن کریم حفظ مونږ کوو ځکه د قرآن کریم د حفظ هم ډېره لویه مرتبه ده لکه ما وویل حامل قرآن حامل رایة الایمان ده او ورپسې دا چې د قرآن کریم علم هم مونږ زده کوو ځکه د قرآن کریم په مطلب که مونږ نه پوهېږو نو هغه حفظ باید ناقصه وي هغه باید ناتمامه وي نو د علم سره حفظ پکار دی او د حفظ سره علم پکار دی زمونږ شیخ حضرت شیخ عبامه او شیخ عبدالفتاح ابو غده هغوی به دا وی عالم که څومره لوی عالم شي خو چې حافظ وي نو د هغه علم ناقص دی عالم هر څومره که لوی عالم شي خو چې هغه حافظ وي نو د هغه علم ناقص دی نو موږ اوس روایات ګورو نو اول به په ډکشنرۍ کې وګورو چې کوم ځای کې به بیا به مطلب ګورو او حافظانو ته د الله فضل ډېر اسان نو د قرآن کریم علم هم پکار دی او ورپسې بیا د قرآن کریم باندې عمل هم پکار دی ځکه چې که عمل پکې نه نو په حدیث کې بخاري شریف کې حدیث راځي چې کم خلق چې حفظ کړی د قرآن کریم علم وڅخه یې او په هغې باندې عمل نه کوي د هغې مثال د هغه به داسې وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وکتل چې د هغې په سر باندې به څټکونه راخلاصېدل څټکونه او چې دی نو ګروزونه سر به ماتېدو بیا به سر جوړ شو بیا به مات شو بیا به جوړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې دا کوم خلک دی ورته وفرمایل دا هغه خلک دی چې د قرآن کریم علم د قرآن کریم حفظ ورسره شته او عمل پرې کوي نو عمل هم ضروري دی او د عمل سره سره د هغې دعوت ورکول هم ضروري دی نن سبا هغه کار نه دی پکار چې بنده د جومات نه بلکل بېغمه شي او جومات ته نه راځي او وایي بلا جومات ته نه راځي او مولوي صاحب د جومات نه بهر راځي نو په دې خو کار نه کېږي بلکې د کوم د دعوت کار چې دی خلک لمونځ ته رابللي دي اودس ته رابللي دي ښو کارونو ته رابللي دي د دې لپاره ګشت کول دي په تبلیغ او په دعوت کې تلل دي او په هره طریقه چې دعوت وي هغه دعوت هم ضروري دی هغه په چت کې یو مولانا صاحب حیدر مولانا صاحب دی پېژني نو د هغه یو مقتدي دعوت کې لاړو او تبلیغ کې لاړو چې واپس راغی نو حیدر مولانا صاحب ته تپوس وکړو پوښتنه یې ترې وکړه وایي تا په تبلیغ کې څه زده کړل وایي بس چې ما دا زده کړل چې تبلیغ له نوم تللی نو تاسو راته بېکاره خلک ښکارېدئ چې تاسو پاسې په جومات کې ناست یئ او چې تبلیغ نه راغلم نو زه ټول ښه کار خو تاسو کوئ دا مونږ خو چې په هر ګرځو نو بېکاره
د تبلیغ د برکته وې د علماو قدر زما په زړه کې پیدا شو او هغې پسې یو نمبر دا ده چې بیا یې خدمت کوي لکه دا مدرسې دي دا مدرسې خو فرشتې به نه چلوي خامخا د دې دپاره خو به څه پکار او د مدرسو دپاره د خرچو ضرورت د استادانو اګر چې معمولي تنخواګانې د لویو مدارس تنخوا د سکول د چپړاسي برابر دي د سکول د چپړاسي هغه څلورم ګریډ چې ورته وایي 4 ګریډ د هغه تنخوا زیاته وي او د مدرس تنخوا کمه وي دا خو الله تعالی د دې مدرسینو او د دې علماو کار چلی مهلمانۍ راځي هغه هم الله تعالی چلی د کور کار هم الله تعالی چلی که دې په عقل وي نو دا نه چلیږي نو د دې ذمهواري په علماو باندې ده لکه چې د امام ذمهواري ده دغسې د مدرس ذمهواري د جومات د تنخوا ذمهداري دا هم په هغه ده په دې کې عجیبه عجیبه واقعات دي چې چا د دې مدارسو خدمت کړی دی نو الله تبارک وتعالی ورنه څومره برکتونه ورکړي دي او د برکتونو نه ډک کړي دي دا میاشتو چې د دې خدمت کول او د دې له چنده ورکول او د دې خیال ساتل دا هم زموږ فرض دی ځکه دی کې زموږ د ماشومانو ته سبق ښیي نور کارونه خو نشي کولی دې ته ناست نو دا هم هره مدرسه اوس پر الله تعالی فضل د خلک بهر دی او د بهر نه چې کور ته پیسې رالېږي نو چې د مدرسې دپاره پکې لږې مقرر کړي نو هغه هم علماو ته ډېرې دي نو د مدارسو خدمت کول د لویو مدارسو د هغې خدمت ته هم اجر دی د وړو مدارسو د هغې هم خدمت ته اجر دی الله تبارک وتعالی دې د خدمت توفیق مو ټولو له ورکړي نور علما کرام موجود دي بس دغه یو څو خبرې ډېرې وې وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.